پکې پوش کو چې دې پوش شي git add git commit minus in او blog edit او git push ٹھیک نو کوډ هم پوش شو اوس ایډ کوو سایډ بار دا سایډ بار لږ ویو کو په دې کې نور څه نشته یو سمپل سرچ بار دی ٹھیک یو پکې هغه دی کیټګوري سلیکټ آپشن دی یا ریسنٹ پوسټس دی اوس ٹھیک تا نو سٹارټ په کول پکې ایډ کوو سایډ بار دا و اسایډ سیکشن ٹھیک شو په اسایډ کې به د ټولو اول ایډ شي یو انپوټ سرچ والا زه بوټسټریپ ته راشم او دا پکې سیوای چې کوم دی دا بند کو او دلته کې فارم ته راشو یا په دې کمپوننټس کې انپوټ یي فارم کې ضرورت نشته input simple form ته راشو په دې کې لکه دا سرچ فیلډ چې دی کنه دا دی سرچ فارم کنټرول کلاس چې دی کنه هغه کوم ځای کې انپوټ اخلو د بوټسټریپ د په دغه په استعمال نو فارم کنټرول په هر ځای کې اپلای شوی دی زه به اول واخلم یو انپوټ په یو ډیو کې به بند کم ځا یا په فارم کې به بند کم ٹھیک شو او انپوټ په واخلم او دې ته به ټایپ په شي چې ټیکسټ او کلاس په شي فارم کنټرول ټیک دلته کې راغی دا فارم په دې کې به زه اوس واخلم پلیس هولډر او په دې کې به لیکم چې سرچ دا شو دا انپوټ فارم او دې کې به کم چې ویت په 100% کم ویت په شي 100 دې ویت په 100% ټیک ده اوس ورپسې بیا څه دی بیا پسې یو سلیکټ دغه دی ګروپ دی چې په هغې کې سلیکشن کېږي نو کیټګریز هیډینګ به دې له ورکړم یو دی H6 په دې له ورکړو ټیک شو H6 په ورکړو او دې له به ورکړو کیټګریز CATEGORIES کیټګریز او کلاس په شي چې ټیکسټ اپر کیس او دې فارم ته به اپلای کو پیډینګ margin bottom ورته اپلای کو 5 class margin bottom 5 ټیک 5 ډیر سی واده دا به کو 4 ټیک دی کیټګری شو که دې ټیکسټ دغه کوی نو ټیکسټ پرایمری کلاس ورته اپلای کو دا به شي بلو دې ته به هم margin bottom اپلای کو 2 او کیټګریز پس په دې کې اوس
جوړ کړو دا سلیکشن ټیک شو نو دې لپاره به واخلو سلیکشن او په دې کې به هم کلاس اپلای کړو چې فارم کنټرول پکې شته که نه د بوټسټریپ ته به یو نظر وګورو چې په سلیکټ باندې فارم سلیکټ د بوټسټریپ چې دی دا کلاس کې دی فارم سلیکټ ټیک شو نو دقه دغه پې زه اپلای کړم بلکې د بوټسټریپ دا ټول چې دی دا به زه کاپي کړم او دلته کې دقه سلیکټ کړم د بوټسټریپ هغه پیسټ کړم دا به ترې لرې کړم د دې ضرورت پکې نشته او کلاس ورته اپلای شو فارم سلیکټ او زه لیکم چې سلیکټ کیټیګري ټیک شو سلیکټ کیټیګري او فرض کړه دا به شي چې انډرایډ وینډوز او میک دا درې کیټیګري صحیح دي ټیک شو په دې کې جوړې شوې هغه کیټیګریز دې ته راغی مارجن باټم 3 ټیک دی دا مارجن باټم 3 کلاس چې دی دا به زه سلیکټ ته هم اپلای کوم چې دې ته هم بیا لاندې مارجن راشي ټیک نیکسټ پسې بل څه دی ریسنټ پوسټس نو سیم دا کوم هیډینګ چې دی H6 دا به زه ورکړم یو پیربل او دا به شي ریسنټ پوسټس دا راغی ریسنټ پوسټس او دې له به مارجن باټم په ځای MY کو چې ټاپ او باټم ته صحیح او دا به هم M دا یو نه او صحیح دی هیډینګ والا به MY چې ټاپ او باټم ته یې لږ سپیس پکې سیوای نو ښه به ښکاري ټیک ته ځکه چې heading په منځ کې هر یو کې سپیس MY3 او که فورې کو بده به نه وي ټیک ده او دې یو ته ضرورت نشته ورته ځینې دي ریسنټ پوسټ شو په ریسنټ پوسټ کې څه دي یو ایمیج دی تمبنیل او د هغې سره ټیکسټ دی ټیک شو نو که په دې کې زه کالم واخلم نو ښه خو به وي دلته به هېڅ کار وکړم یو رو به والم په رو کې به زه والم کالم په میډیم ایمیج چې دی هغه دې ونیسي 5 ټیک شو میډیم باندې ایمیج دی ونیسي 5 په دې کې به دننه ایمیج وکړو یو ایمیج ورکړو ریسورسز کې په ایمیجز کې به یو ایمیج راوړو د دې سره راغی دا ایمیج ټیک شو او د ایمیج سره به یو بل واخلم کالم میډیم 5 په ځای به شي میډیم 7 په دې کې به ټیکسټ ولیکو او دا کم هیډینګ چې دا به کې لیکو ټیک شو دا font کزی په سمال ټیک کې بند کم دا ډیو سمال واخلم دا راغی لکه ټیکسټ
او ګټر چې دی اوس په دلته کې اپلای کړو چې ګټر چې دی دا به شي 1 او که زه یې کوم 0 ساري دلته نه دلته به اپلای کړو ګټر رو کوم ځای کې چې رو کلاس اپلای شي هلته به اپلای کړو ګټر به شي 1 منځ کې هغه سپیس کم راغی ټیک شو دا شو ټیکسټ که دا ایمیج زه لږ نور هم دغه کم نو ښه به وي که فرض که دې ته زه دا 4 کم لیټ سپوز او دې ته زه 8 کم نو داسې به لږ ښه ښکارېږي ټیک شو او که دا ټیکسټ هم دغه کوئ نو ټیکسټ پرایمري دا ټیکسټ شو بلو او د دې نه سره به یو اچ آر واخلو هاریزنټل رو ټیک دا یو لاین هم دې ته لاندې راغی او که دې رو ته پیډینګ اپلای کړو پیډینګ باټم 1 2 3 دغې ته نه دلته کې دا پیډینګ دې سمال کې ټیک شو دې به لږ ښکته شي 2 به صحیح ټیک دا راغی یو پوسټ دا یې ونه شو یو پوسټ دې له به دلته کې زه کلاس ورکړم چې پوسټ سمال ټیک شوه دا پوسټ سمال چې دی یو ډیو شو دا دویم شو دا دریم شو اوس به کې دا ایمیجز چینج کړو چې لږ بدل بدل ښکاري نو ښه وي او دا ایمیج به کې هم چینج کړو نو درې پوسټس دغه شانتې راغلو ټیک شو نو دې سره دا سیکشن چې دی دا هم پوره شو څونه به کې شو کول غواړئ څومره پرې ډوپلیکیټ کوئ نو هغه وشو او بیا به کې لیکي بټن د ایډ ګیسټ پوسټ بټن خو دې ته ضرورت نشته په دې په ځای چې دا یو څو پوسټس نور ډوپلیکیټ کړو نو ښه وي ټیک شو ټیک نو دا راغی سایډ بار اوس که دا زه وړوکی کړم اسمال سکرین په دې باندې دا لږ ښه نه ښکاري که نه نو زه به داسې کار وکړم چې زه به دې ته ویم زه ټیک دی دا صحیح دی نه یې دغه کوم چیرو یا به کې کنفیوژن دغه شان صحیح شو ټیک شو اوس په سمارټ سکرین باندې بدله پاسه شو کېږي ټیک او دا کوم د سایډ بار هغه دغه چې و دا به دلته کې ښکته سرچ شو کیټګري شو او دا ریسنټ پوسټ شو دا به اوس داسې شو کېږي ټیک نو دې سره دا بلاک پیج هم کمپلیټ شو نیکسټ ځو اباوټ پیج ته به ځو او اباوټ پیج کې د سایټ اوس کوم ډیفالټ اباوټ پیج چې دی نو په دې کې دونه څه نشته ټیک ته سمپل ټیکسټ دی او دونه به کې څه نشته نو داسې کار به کوو موږ به داسې اباوټ پیج جوړ کړو او په هغې کې یو څو د بوټ سټریپ